الحبیب پتلوار رضا رب وئیل حبیب پتلوار رضا سورش پبورک نبی سردار رضا رب وئیل حبیب پتلوار رضا سورش پبورک نبی سردار رضا. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو قدرمنو ملګرو السلام علیکم. زه ما واحد یوسف زی او تاسو د سات غږورې د اف ام 100 روخان. نن ګرانو قدرمنو ملګرو د یو دینی ځانګړي پروګرام لپاره یو ځلې بیا حاضر یم. نن زموږ سره چې کوم دی ګرانو ملګرو په سټوډیو کې جید عالمدین مولانا عطاءالرحمان صاحب زموږ سره موجود دی. دغه سره په خبره اترې هم کوو. هغه سټوډیو ته راغلي دی، هغه ته ستړي مشي هم وایو او هغه د لپاره په کوم دی دعوت هم ورکو چې تاسو سره چې کوم دی په یو ځانګړي ټاپک باندې خبره اترې وکړي او تاسو چې کوم دی خپل خیالات اظهار وکړي. مولانا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ٹھاک ہے؟ خیر دے وحید یوسف جی؟ خیر جی الحمدللہ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين. زما ګرانو مینوالو قدرمنو، معاشره کې د اوسو وجوهات په بنا باندې نن موږ ته بګاړ نظر راځي، فساد په نظر باندې راځي او عدم اعتماد فضا په نظر باندې راځي. هغې یوه هم وجه دا ده چې نبي صلی الله علیه وسلم تعلیمات نه روګرداني، د قرآن مقدس د احکامات باندې عمل کولو نه روګرداني موږ کې موجود ده. فساد چې عام په معاشره کې دی او عدم اعتماد فضا قائم ده، د هغې وجه یو دا ده چې مسلمان نن صداقت، دیانتداری، امانتداری صفات بالکل پرېښودي دي. مسلمان دپاره اسلامي تعلیمات کې تعلیم دا دی چې دی به هر وخت سچائی، صداقت مظاهره کوي او دروغ او د کذب نه به ځان بالکل بچ ساتي. ځکه قرآن کې الله جل شانه فرمایي یا ایها الذین آمنوا کونوا مع الصادقین. ایمان والو تاسو د صادقینو په زمره کې داخل شئ، څوک رښتیا وایي. او نبی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ان الصدق ینجی والکذب یهلک. یو انسان رښتیا وایي، صداقت مظاهره کوي، هغه ته به نجات ملویږي نه مشکلات نه نه مسائل نه. یو انسان داسې دی چې هغه کذب دروغ گویي کوي، هغه به د هلاکت په کنده کې رغړي او هغه به تباهۍ سره مخامخ کېږي. نو معاشره کې چې کله یا مسلمان رښتیا شروع کړل او دروغ یې پرېښودل، نو معاشره کې به یو مسلمان په بل مسلمان باندې اعتماد کوي، د یو مسلمان به د بل مسلمان سره مینه محبت وي او قدر قیمت به وي او اعتماد به قائمي او معاملات وغیرہ وغیرہ به درست سمت روان وي. لیکن کله چې معاشره کې دروغ شروع شي، مسلمان دروغ وي، نو د هغې د وجې نه بیا عدم اعتماد فضا قایم شي، یو بل باندې اعتماد نه کوي، مسلمانان بدظنه شي، بدګمانه شي، نفرت پیدا شي. نو نبی صلی الله علیه و وسلم دروغ ویونکي انسان ته ډېر سخت وعید اورولې او نبی صلی الله علیه وسلم هغه انسان د منافقینو په زمره کې داخل کړلی چې کوم انسان داسې وي چې کله خبره کوي او په هغې کې دروغ وایي. ځکه نبی صلی الله علیه وسلم د منافق علامات او نښې نشانې یو څو بیان کړلې درې. په هغې کې یو دا ده چې د منافق انسان نښې نشانې دا چې کله هغه خبرې کوي هغه په هغې کې بیا دروغ وایي او چې کله واده کوي د هغې مخالفت کوي او چې کله ورسره امانت کېښودی شي هغې کې خیانت کوي. نن په معاشره کې به دې باندې موږ غور وکړو، نو چا سره امانت کېږي هغه خیانت ضرور کوي، الا ماشاءالله ډېر کم بزرګان مسلمان وروڼه داسې وي چې هغوی د امانت خیال ساتي. لیکن خاص طور باندې هغه خلک چې هغوی اهل الله او هغوی تزکیه نفس باندې عمل پیرایي، نو هغوی دې باره کې ډېر سنجیدګۍ سره ژوند تېروي او د سنجیدګۍ مظاهره کوي. لیکن دې نه علاوه خلک په دې غلط فهمۍ کې مبتلا وي چې امانت نه ګڼي. او دارنګې نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دروغ د انسان لپاره داسې مهلک دي او انسان هلاکت او تباهۍ ته هغه انسان غورځوي. مسلمان لپاره دا تعلیمات دي چې هغه په معاملات کې او معاشره کې هغه هر وخت سچائی او صداقت سره هغه پیش راځي. لیکن عجیب خبر نن خلک اسلام دې ته وایي صرف چې یو انسان روژه نیسي، یو انسان حج کوي، یو انسان عمره کوي، امان گزاري، بس دا اسلام دی، دا مسلمان دی. اگر چې هغه په بازار کې فریب کوي، دوکه کوي، معاملات خراب وي او دارنګه چې کوم دی حلال او حرام منځ کې تمیز نه کوي،
نو دې ته بس هغه خیر داس خاص خبره نه ده، لیکن چې هغه روزه نسی، حج کوي، عمره کوي او دارنګي مونږ 15 وخت کوي، بس وای دا مسلمان کامل نه. تر څو پر انسان د دروغ نه ځان بچ نه کین هغه ته کامل مسلمان نشي ویل کېږي. کامل مسلمان هغه ته نشي ویل کېږي، بلکې د اعمال چې کوم دی هغه ناقص وي. دروغ یو داسې خطرناک بیماری ده چې په هر قوم کې دا یو ناپسندیده عمل ګڼل شوی دی، هر مذهب کې او هر قوم کې. تاریخي روایت داسې دي چې دروغ ویل په هر قوم کې او هر معاشره کې یو ناپسندیده عمل ګڼل شوی دی، او زمانه جاهلیت کې هم دروغ ناپسندیده عمل ګڼل شوی دی، او مشرکانو او کافرانو هم د دې نه ځان بچ کولو دروغ نه. لیکن افسوس دی چې نن مسلمان د خراب عادتو نه ځان نه بچ کیږي، د دروغ بالکل د دروغ باندې د عمل پیرا کېدون هغه دا سوچ نه کوي چې راځه ځان بل سایډ ته واړم صحیح لار ته لاړ شم، بلکې هم وخت په گفتار کې، رفتار کې، اٹھنے بیٹھنے کې، ټول حالاتو کې هغه دروغ نه خپل معاشره، خپل حالات، خپل اعمال نه پوه کوي. نو په زمانه جاهلیت کې هم دروغ یو ناپسندیده عمل و، لیکن نن معاشره کې مسلمان دا ناپسندیده عمل نه ګڼي، بلکې دا یو ګناه نه ګڼي، حالانکه دا خطرناک ګناه ده او انسان طبیعي طرف ته ګامزن کوي. نو د سلسله کې سره روایت داسي چې هغه نن ته دا پته لګي چې زمانه جاهلیت کې هم دروغ ویل چې هغه سنگین جرم هغه ګڼلو او ځان به ته نه بچ ساتلو. چنانچه ابو سفیان رضی الله تعالی عنہ چې هغه اسلام کې نو داخل شي دغه باره کې اوس بهترین واقعه ده چې هغه زموږ لپاره عبرت ده. نبی صلی الله علیه و سلم چې کله روم بادشاہ ته خط ولېږلو اسلام د دعوت په سلسله کې چې دین اسلام طرف ته تراش او اسلام کې داخل شه، ډېر سنري ښایسته تعلیمات دي، بت پرستی او شرک د اعمال پرېږده. نو کله چې دا خط د روم بادشاہ ته ورسو، هغه کې روم ډېر سوپر طاقت و، ډېر غټ قوت و. نو هغه بادشاہ چې کله خط پړاو کړو، پړاول نه وروستو هغه ډېر سوچ او ډېر فکر وکړو چې کېدای شي دا نبی برحق وي او دغه پیغام او دغه میسج ما ته راغلی وي. د هغې نه وروسته د روم بادشاه درباریان راټول کړل، وزیران خپل راټول کړل، هغوی سره مشوره وکړله، ورته وویل چې را داسې یو کس زموږ دې علاقې ته او د ملک ته خو نه داخل شوی چې نبی صلی الله علیه وسلم د حالاتو متعلق هغه ته علم وي او چې هغه نه موږ معلومات حاصل کړو نبی صلی الله علیه وسلم باره کې. تاریخي روایت ده چې په دغه ورځو کې ابو سفیان د مکې نه تللی او تجارتي قافلې ځان سره بوتلی، روم ته تللی او تجارتي قافله ورسره وه. نو خلق ورته دا وویل چې دلته کې یو ابو سفیان نوم دی او تاجر دی، هغه راغلی دی او د مکه مکرمې نه راغلی، هغه ته به نبي صلی الله علیه وسلم باره کې علمي معلومات یې موږ به د هغه نه واقفیت حاصل کړو، تا ته به حاضر کړو. چنانچه روایت کې دی چې ابو سفیان د بادشاه د روم بادشاه مخې ته حاضر کړو. روم بادشاه د هغه د نبي صلی الله علیه وسلم باره کې څو پوښتنې وکړلې. لول پوښتنه یې دا وکړه چې ته د نبی صلی الله علیه وسلم باره کې څه وایي چې هغه سخت قسم خاندان سره تعلق ساتي او خاندان څنګه قسم دی. نو ابو سفیان ورته دا وایي دروغ ورته ونه وایي، ورته وایي چې هغه ډېر اعلی او پسندیده خاندان سره هغه تعلق ساتي او دغه خاندان داسې شریف خاندان دی چې ټول خلک د هغوی د شرافت قایل دي. صداقت خبره ورته وکړله، حالانکه هغه اسلام کې نه داخل شوی. دویم تپوس روم بادشاه ته نه دا وکړلو چې دغه تابعدار خلک، پیروکار قسم خلک چې هغه ادنا درجه والا خلک دي او اعلی درجه والا خلک دي. ابو سفیان ورته دا ویل چې ابتدا کې د هغوی تابعدار او متبعین چې دي ادنا درجه خلک دي. نو د روم بادشاه ورته وایي چې داسې چې کوم نبی برحق وي ابتدا کې هغه تابعدار پیروکار شي، هغه ادنا درجه کې وي، لیکن وروسته بیا رؤسا وډیران چودریان دا ټول به دغه تابعدار شي، بالکل دا برحق نبی کېدای شي. دریم سوال دی نه دا وکړلو روم بادشاه د ابو سفیان نه دا سوال وکړلو چې کله چې تاسو منځ کې جنگ راځي نو بیا تاسو غلبه تاسو ته حاصلېږي که نه محمد صلی الله علیه وسلم او دغه ملګرو ته غلبه حاصلېږي. نو په دغه ورځو کې نږدې وخت کې غزوه بدر هم واقع شي، هغې سره سره بیا احد هم. نو غزوه بدر کې الله جل شانو مسلمانانو ته کامیابي ورکړې وه او احد کې ظاهري لږ شکست مسلمانانو ته میلاو شوی. نو دې وجې نه ابو سفیان صفا خبره وکړله چې کله موږ ته غلبه حاصلېږي او کله هغوی ته غلبه حاصلېږي، لیکن زیاته غلبه هغوی ته حاصلېږي. نو دغه روم بادشاه وایي دا نبي و علامات او نښې نشانې هم دا دي. نو هغه ابو سفیان چې هغه زمانه جاهلیت سره تعلق ساتو، دین اسلام کې نو داخل شي، لیکن هغه هم د دروغ نه ځان بچ ساتلو، د نبی صلی الله علیه وسلم باره کې هغه صداقت مظاهره وکړه او صفا خبرې وکړې، حالانکه هغه دین اسلام کې نه داخل شي. لیکن نن مسلمان ځان ته محمد صلی الله علیه و آله وسلم امتی وي، پیروکار وي، د نبی صلی الله علیه وسلم د سفارش مستحق ځان غړي او دا وایي چې راځه جنتی فلان عمل ما او فلان عمل وکړو، لیکن دروغ نه ځان نه بچ کړي. د هغې د وجې نه یو مسلمان په بل مسلمان باندې اعتماد نه کوي او د هغې د وجې نه چې ډېر مشکلات سره خلک مخامخ کېږي. دې سلسله کې ډېر روایت داسې دي چې د هغې نه معلومېږي چې په هر موقع هر وخت باندې صداقت او سچایي مظاهره پکار ده.
سچای او صداقت د وجه انسان چرته هم پریشانو سره نشي مخامخ کړي، مشکلات سره نشي مخامخ کړي. لیکن کوم انسان چې داسې وي چې دغه کاروبار دروغ وي، جھوټ فریب وي، یو خو دغه حافظه قوي نه وي، دویم دا چې معاشره کې هغه ته سکون نه ملوي، دریم دا چې رشتہ داران هم دغه نه بیزار وي، او بل دا چې ګاونډیان پړوسیان او د علاقې خلک دغه نه بیزار وي او خلک د ډېر د حقارت په نگاه سره ګوري او کم نظر یې هغه ته توجه کوي، نو هغه هیڅ قسم وقار او عزت په معاشره کې نه. لیکن کوم انسان چې صداقت مظاهره کوي او رښتیا وي، دروغجن نه وي، معاشره کې دغه یو مقام وي، د مسلمانانو په زړه کې دغه یو مقام وي، د رشتہ دارانو، د خپلانو، د والدینو، د رونو وغیرہ وغیرہ هغه ته مقام حاصل وي چې دا سچ انسان دی. نبی صلی الله علیه وسلم د سچای معاشره بالکل قائل و. دا قریش او یهود نصارا مخالف وو، لیکن د نبی صلی الله علیه وسلم سچای هغه قائل و چې نبی صلی الله علیه وسلم یو سچ انسان دی او نبی صلی الله علیه و آله وسلم تعلیمات چې دي هغه کې صداقت دی، هغه کې همدردی دی، هغه کې رواداری ده. نن معاشره کې خلک مختلف قسم حربي د دروغ لپاره استعمالي، میډیکل سرټیفیکټ دروغ وي، کریکټر سرټیفیکټ چې هغه دروغ جوړي او انسان ور سره پیژنې نه، یو څنګه له سفارشي راشي او دغه باره کې میډیکل سرټیفیکټ هم جوړي، دا بیمارو یو ډپارټمنټ دا تکلیف یو ځکه یو کس هغه سروس منه هغه سروس هغه ضرورت کریکټر سرټیفیکټ نه کوي، ته دروغ وي، دا ډېر بهترین انسان دی، داسې اخلاق سره متصف دی، داسې دی حالانکه هغه ډېر نالایق انسان وي، لیکن هغه دا د ګناه نه ګڼي چې راځه خو د باره کې دا تصدیق کوم، لیکن حقیقت کې دا دروغ دی. ګوري چې دروغ هم ګوري چې ځکه حقیقت کې ماته دې بنده پته نشته، نو خلک معاشره کې دا معمولی خبره دروغ نه ګڼي، لیکن هغه ډېر سختي دروغ وي. نو دې سلسله کې زموږ مخکې تعلیمات زموږ مخکې موجود دي کنه چې تر څو پر انسان د 100% یقین نه وي، نو هغه وخت پورې هغه چا متعلق غلط تصدیق هم نه دی پکار، ونه دروغ په زمره کې برازي. چنانچه عمر رضی الله تعالی عنہ مخکې یو بنده خبر وکړه چې عمر رضی الله تعالی عنہ ته دا ویل چې فلا بنده ډېر بهترین انسان دی، ډېر د اخلاق ول انسان دی، ډېر امانتدار انسان دی، ډېر دیانتدار انسان دی. نو عمر رضی الله تعالی عنہ داغه نه پوښتنه وکړه چې ته دا بنده ډېر زیات تعریف کوي او دا داسې دی، آیا تا هغه سره معاملات راغلي، معاملات دې ورسره شي چې هغه نه تا ته پته لګېدلی چې دا بنده دیانتدار دی او ته چې د ډېر ښه اخلاق دي، نو آیا د انسان سره تا چې سفر کړلی، ولې په سفر کې د انسان د اخلاقو پته لګي چې دا څه پای انسان دی. نو هغه بنده ورته نه داسې خو مانه، نو بیا ورته وایي چې ها البته د مسلمان باره کې ښه ګمان په ساتل پکار دی، لیکن د کومه تزکیه چې کوم ته کوي او دا تصدیق چې ته کوي او تا ته علم نه حقیقت کې، نو دا بیا دروغ په زبره کې راځي، داسې ویل نه دي پکار. نو نن معاشره کې معمولی خبرې، لیکن خلک هغه دروغ نه ګڼي، په مذاق کې خلک دروغ کوي، ماشومان سره دروغ وایي، ماشومان سره دروغ نه ویل پکار. دروغ سنگین جرم دی او خطرناک بیماری ده. چنانچه نبی صلی الله علیه وسلم په مجده کې تاریخي روایت دي چې یو خاتون هغه یو ماشوم ته आवाज کړو چې را ماشوم په غېږ کې غېستلو، आवाज ورته وکړ زما څنګه تراشه، ماشوم ته زما څنګه تراشه، ماشوم نه راتلو او دې زنانه ورته بار आवाज کولو چې ماشوم زما څنګه تراشه، ماشوم نه راتلو. نو بیا ورته زنانه وی چې راز دل سشي درکوم زما څنګه تراشه. نبی صلی الله علیه وسلم دا گفتگو اوریدله. بیا د خاتون نه نبی علیہ السلام پوښتنه وکړه چې راته ماشوم ته دل سشي درکوم راشه، آیا دا ماشوم د تاسو غولای چې را تراشه حقیقت کې ولس نور کول اراده نشته یا حقیقت کې تاسو ورکای او تور دی ویلی راشه. نو خاتون ورته وایي چې نه زما د اراده لري چې واسه لکه جوړ دي دا کجوري ور کوم، اسې دا دوکې لپاره هغه بلهول لپاره ما ورته دانه دی ویل، غولول لپاره نه دی ویل، بلکې حقیقت کې زول کجور کوم. نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي خاتون ته کته ستا اراده دا وی چې دا ماشومه ز غولو ما سور کوم ولنه او بدین ته ته ویل زما څنګه تراشه، نو ستا عمل چې دا به دروغ لګل کیږي، به دروغ دي، دا ته دروغ وي، لیکن ستا اراده او جراشه او سست دی ولور کوم به دروغ کنه. نو مقصد دا شي ماشومان سره دروغ ویل نه دی پکار او ما غټو سره دروغ ویل نه دی پکار، او دروغ یو سنگین جرم دی، هغه د ډېر مسائل او ډېر پریشانو سره انسان مخامخ کی او مزاق هم دروغ نه دی ویل پکار کنه. یو غټ مصیبت نن سما معاشره کې دانه دو درې مرګري یو ځای کې ناسي یا سلور یو مجلس یو ډلې او جماعت یا ناسي بیا پس گفتگو کوي، مزاق کوي، په مزاق کې داسې دروغ وي، داسې لطیفي د دروغ والوځي چې انسان حیران شي بالکل چې دا سوې نه وي. اگر نه اسلام سره تعلق ساتي او نه مذهب سره تعلق ساتي او نه د مسلمانانو معاشره کې دا خبره وینا س گنجائش وي، نو داسې خبره کله نه کله په مزاق کې کینو، مزاق کې هم دروغ نه دی ویل
پکار او یو روایت داس دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په مذاق کې چې دروغ وي نو بنده د پر درناک عذاب دی چې په مذاق کې چې دروغ وي مذاق ومه کې مذاق کې چې دروغ وي هغه د پر درناک له عذاب علیم هغه د پر وي د پر درناک عذاب دی زما خپل مینوال ته دا گزارش دی چې همیشه د پر سچائی او صداقت مظاهره پکار ده دروغ نه ځان بچ کول پکار دی دروغ ډېر عظیم نقصان دی او ډېر بے انتها خرابیاں پای کې موجود دي او معاشره کې دغه د وجنه بګاړ دی معاشره کې ډېر سونه راسي چې هغه د وجنه بګاړ پیدا کیږي او د عدم اعتماد فضا پیدا کیږي او نفرت پیدا کیږي او رشتہ داروں کې لريواله پیدا کیږي او عام مسلمانانو منځ کې دوری پیدا کیږي دغه بنیادی وجه ده چې معاشره کې مسلمان دروغ وي چې کله ته انسان بازار ته لاړ شي او بازار ته کله لاړ شي او دکاندار نه شیشه اخلي سامان اخلي کپڑا اخلي بل اخلي اور تو دا میټر په سامان نه گاهک ورته وي اور تو یاره دا خو په 200 روپے میټر دی اوس گاهک په تشویش کې دی چې را پته نه لګي چې حقیقت کې دا اوس په 200 روپے میټر دی او ګناه دا 80 دی ماته غب لګي نو اور ته بیا اعتماد نه البته چلو هغه په نقطه باندې متفق شي یا په 150 باندې 100 باندې لیکن گاهک چې هغه په اطمینان تشویش کې چې را پته نه لګي چې زبې سکه ولما په کمو کې ولما یا په زیاتو کې ولما هغه ودی چې معاشره کې دروغ د وجنه د عدم اعتماد فضا پیدا شي ده مسلمان من اعتماد نه کوي چې ته موږ د يهودو معاملات ته وګورو يهودو معاملات هغه پر قرآن حدیث باندې عمل کړي مسلمان به نه کوي لیکن معاملات د وې مسلمانانو په نسبت باندې لخم نه کوي لخري لیکن مسلمان نه ډېر زیات بګړاو شوی نو په مذاق کې غب مذاق کې او په غب کې هم دروغ ویل چې کوم دي عظیم جرم دی لوی جرم دی او دین همیشه لپاره ځان بچ کول پکار دي ها البته مذاق چې دی هغه نبی صلی الله علیه و سلم هم کړل مذاق او تفریب طور باندې د مذاق په تور باندې نبی صلی الله علیه وسلم جملې استعمال کړلې لیکن مذاق داسې چې هغه خبره به وکړه د نفس الامر نه خلاف نه غلط بنوا بلکې به تور مذاق یو جمله داسې وا چې هغه سامع چې کوم اردن کې به خوشاله شو چنانچه د سلسله کې روایت ده چې یو خاتون د نبی صلی الله علیه و آله وسلم خدمت کې حاضر شول او خاتون د نبی صلی الله علیه وسلم نه دا سوال وکړو چې الله جل شانه نه سوالو کا زمانہ پاره چې الله جل شانه ما جنت کې داخله کی بس ما عبادت کړلی او ما دا کړلی کړل ډېر تکلیفات برداشت کړل ډېر مصیبتونه برداشت کړل اخري براحل کې عمر مې داسې زوم رسیده خاتون لیکن زمانہ تمنا ده د الله نبی چې الله جل شانه نه زبا ماره کې سوالو کې چې الله جل شانه ما په خپل فضل سلام ما په خپل کرم سره ما په جنت کې داخل کی نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې بډایګان جنت ته نشي داخله دي بډایګان جنت ته نشي داخله دي او بډای ډېر زیات خپه شو پریشان شو بجړا شو الله نبی دومره عبادت ما کړل دومره ژوند ما تیر کړل او ما داسې حرکت نه شي چې هغه دین اسلام منافی او یا عمل باندې کړه او ما الله جل شانه راضي کړ دی او دغه باوجود الله جل شانه او جنت ته باندې داخلي زه ډېر پریشان شوم مزید هغه پریشانای شو نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایله چې نه بلکې بډای باندې داخلي جنت کې بلکې ځوانای په حالات کې داخلي کې هغه نارینه کو ځانای ځوان به ځوان 35 سال عمر یا 40 سال عمر یا 30 سال مختلف روایتي په ځوانای کې به الله جل شانه جنت داخلي بډای د بډاوالي په حالات کې جنت ته داخلي نو چې مذاق نبی صلی الله علیه وسلم وکړ لیکن داسې مذاق چې نفس الامر مطابق او غلط خبره نه نو بډای ډېر زیاته خوشاله شو نبی صلی الله علیه وسلم مذاق کړل مذاق سره کوي لیکن داسې کوي چې هغه غلط نه وي او د حقیقت نه خلاف نه وي نو به تور تفریح به تور مذاق خبره ترې گفتگو دا من نه دي چونانچه دې سلسله کې او بل واقعا زموږ مخکې نبی صلی الله علیه و آله وسلم چې بندا یو دیهاتیو هغه د نبی صلی الله علیه و آله وسلم خدمت کې حاضر شو دیهاتی د نبی صلی الله علیه وسلم خدمت کې حاضر شو ته الله نبی ما سره سواری نشته مال اوخه پکار دا یو خماله پکار دا یو پکار دا مال او ما ته سخت ضرورت ته پریشانی دا مال تجارت ته فلان ما سره نشته ډېر مشکلات سره مخامخ پریشانای سره مخامخ اې الله نبی ما ته اوخ پکار دی اوخه پکار دا نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې د اوخي بچي بدل درکم د اوخي بچي نو هغه بنده دیهاتی وی الله نبی اوخي بچي سره زکه ما وړي کې بچي ما هغه اوخ پکار دی په سواری کومه په سامان وړم تجارت په کومه نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایي ولې دا اوخي بچي بنئ نو په تور مذاق نبی صلی الله علیه وسلم دا جمله فرمایل لیکن نفس الامر کې د حقیقت مطابق وا مذاق مول کول پکار دی لیکن داسې مذاق چې دروغ نه کې ګول مول جھوٹ موټ خبرې پاږي کنه دی جواز چې هغه اشتری او د وجه انسان بل انسان چې کوم دی هغه خوشحاليږي نو عرض می دار چې دروغ نه هر وخت ځان بچ کول پکار دی او د باره کې ډېر زیات سوچ او ډېر زیات ਵਿਚار پکار دی
او د باره کې چې د جدوجهد پکار دی کوشش پکار دی چې انسان چې هغه داسې حالات سره مخامخ نشي چې هغه انسان طبعي سره مهلک حالات سره مخامخ شي او هغه خاتمه هم داسې حالات کې شي چې هغه په زبان باندې ژبې باندې دروغ او دروغ خلک نن په معمولی خبره دروغ ادا غني چې ډېر غټ خبرو کې دروغ او معمولی خبره انسانو کې هغه انسان لپاره وبال ذریعہ جوړيږي وبال. البته بعض مقامات داسې دي کنه بعض مقامات چې کې انسان دروغ ویلی شي. نور خو حکم دار دی چې قرآن کې الله جل جلاله فرمایي او الذين آمنوا كونوا مع الصادقين ایمان والو تاسو رښتینیانو په زمره کې داخل شئ دروغ نه قول الزور. بس قرآن کې الله جل جلاله فرمایي چې د بوتانو بت پرستانه ځان بچو ساتي او د دروغ نه ځان بچو ساتي. قول الزور دروغ نه ځان بچو ساتي. نو کوم انسان معاشره کې دروغ نه ځان بچو ساتي هغه اشاش بشاش وي هغه خوشاله وي هغه سکون لمحات میسر کوي. لیکن کوم انسان چې د زور دروغ نه ځان بچ نه ساتي دغه په گفتار کې دغه په عمل کې ټول دروغ هغه د پریشانو سره مخامخ وي هغه د چین نه وي هغه د سکون نه وي هغه ته آرام نه وي هغه د آرام لپاره سکون لپاره هغه انټي بایوټیک ګولۍ استعمالي. نو خو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الصدق ينجي والكذب يهلك. رښتیا چې دغه انسان کامیابی سره هم کنار کې دروغ انسان تباہ کوي او بربادي دنیوي اعتبار سره هم او اخروی اعتبار سره هم. البته سم واقع داسې دي چې هغه انسان ته گنجائش ته چې هغه گنجائش ورته شته چې هغه دروغ وي. لیکن دروغ هم داسې چې هغه توریه استعمال کوي او تعریض استعمال کوي تعریض او توریه استعمال کوي. نو بعض مقامات داسې دي چې هغه دروغ نه علاوه بل څه گنجائش نه وي بل څه لار نه. یو صورت دار چې انسان بدن ته د هلاکت خطر وي 100% هغه ته دا یقین وي که چېرته زه دروغ ونه وایم نو زه به د هلاکت سره مخامخ شم زه به د تبعي سره مخامخ شم بالکل جن به زما ختم شي. نو یو عظمت دی بل رخصت ته کنه دا وخت په رخصت باندې عمل کولو گنجائش دی چې هغه داسې کلمات استعمال کی چې هغه خپل جان چې هغه بچ کی خپل بدن بچ کی یا هغه داسې ویچره که د روز ونه وایم نو ناقابل برداشت بوج ما من راځي ناقابل برداشت چې هغه زه برداشت کول نه شم زه هلاکیږم تباه کېږم بربادېږم داسې حالات سره مخامخ کېږي. نو په دغه ځای کې بیا دروغ ویلو گنجائش دی لیکن بیا هم داسې الفاظ استعمال کی چې هغه به طور توریه او به طور تعریض وي داسې الفاظ هغه استعمال کی. بل دا چې راکله د مسلمانانو منځ کې روغ وي ځکه چې مسلمانانو منځ کې صلح صلاحیت دغه په خپل ځای باندې ډېر غټ مقام دی او صلح صلاحیت چې کوم دی هغه اعزاز دی. قرآن کې الله جل جلاله فرمایي چې مسلمانانو دي دوی منځ کې اختلافات راشي مسائل راشي نو تاسو بیا دغه منځ کې صلح صلاحیت کوئ. نو انسانانو ته الله جل جلاله ډېر اجر ورکړي او ډېر ثواب ورته ورکړي چې کوم خلک مسلمانانو منځ کې اختلاف ختمي هغه منځ کې صلح صلاحیت فضا قائمي الله جل جلاله ته ډېر بل او ډېر اجر ورکړي. نو یو مقام داسې وي چې دوه مسلمانان دي دوه ډلې دي او روغيږي نو الفاظ انسان مسلمان داسې استعمال کوي چې خیر هغه دروغ توریه دروغ مروغي لیکن چې دوه مسلمانان هغه من روغيږي او ته فائدہ ملويږي نقصان نه ملوي نو بیا هم گنجائش وي. څلورم مقام دا چې خزه خاوني دغه منځ کې اختلافات وي او اختلافات داسې وي چې هغه ډېر خطرناک حالات سره وي مخامخ کوي مشکلات سره مخامخ کوي او بدا خزه خاون جوړه او دا وي یوالي د اتفاق د پاره یو بند راځي کلمات استعمال کوي چې هغه دروغ طرف ته وي او توریه ونغي نو هغه کوم بیا گنجائش تا. نو دا دې باره کوم سره یو واقعا موجود ده کنه چې هغه ته مونږ ته پته لګي چې را داسې الفاظ انسان استعمال کوي چې هغه دوه معنی وي کنه یو معنی یې بزرګ یو شانی او ظاهري معنی دا بل شانی نه توریه وي هغه استعمال کوي او بیا انسان چې کوم د نجات لار بیا مومي. د سره کې واقعا تاریخي روایت کې چې هغه زمونږ مخکې موجود ده چې نبی صلی الله علیه و سلم ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره کله چې د مکې نه هجرت کولو الله جل جلاله حکم او د مکې نه وی کله روان شلو نو کله قریش مکه ته پته ولګیدل ناغو د مکې نه سلور طرفه خلک ګرځول من شروع کړل سوګداران شروع کړل ډوډیان شروع کړل او داوړ ولا شروع کړل چې نبی صلی الله علیه و سلم زمونږ نه چې مکې نه ونوځي موږ گرفتار کوم. نو په دې سلسله کې د مشرکین مکه د سلسله کې ډېر انعامات اعلان کړو چې 70 خان ورکو سلو خان ورکو هغه کستا چې نبی صلی الله علیه وسلم گرفتار کې هغه مکې نه مدینه ته هجرت ونه کی. نو په دغه وخت کې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نبی صلی الله علیه وسلم په اوخ باندې زور کړو او دواړه روانو مکې نه چې کله ووتل نو مخکې یو بنده چې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم په تفتیش کې ګرځول او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مخ ته مخامخ رالو او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هغه پیژندلو او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نه پوښتنه وکړه چې راته ساده بل څوک دی. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا حیران شو که زور توس ویم چې دا بل څوک دی نو بیا خو دروغ راځي چې نبی علیہ السلام نه بیا خو دروغ راځي چې نو شویل او که زور ته ما چې دا نبی علیہ السلام نه بیا نبی علیہ السلام جان ته خطر ده نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې صحابي او چې الله جل شانه ته فراست ورکړي او الله جل شانه ته پور کړي او هغه د نبی صلی الله علیه وسلم په تربیت کې نو هغه داسې الفاظ استعمال کوي چې د توریه ویل کېږي چې هغه داسې هزار رجل یهدن السبیل
دا یو بنده ماته لار خي نو بل هغه بنده د قریشو کس یو هغه خیال هم دا و چې کله نه کړي انسان روان یو ځای ته ځي هغه د لار معلوم نه بل رهنما ځان سره کوي هغه ته لار خي چې 10 مګي خوشاله لار وي نو هغه خیال دا و چې دا واقعي لار خودون کې ور سره نو هغه ته روان شو بل سایت ته او بک صدیق رضی الله تعالی عنہ خپل اوخ روان کو نبی علیہ السلام ور سره نو حقیقت کې دا و چې بک صدیق رضی الله تعالی عنہ چې حاضر رجل يهدي السبيل ما لار خين هغه مقصد دا ظاهري چې د ما لار خي کنه آخرت لار ما ته خي د قران لار ما ته خي د اسلام لار ما ته خي الله تعالی مله دو لار ما ته خي صحیح لار ما ته خي کنه دا لار کوم قریش چې هغه د دې نه دا مقصد واغس دی دنیوي کې لار ماره چې دي کنه یره کوم زیت مسافت کې دا لار وته خي نو دا الفاظ هغه بیا وخت کې استعمالول پکاره چې کله داسې مقرره چې هغه توری ویل کېږي چې را ظاهر تور من یو معنا او ځکه بیا هغه بل معنا انسان د ګناه نه بیا انسان بچ شي الله جل شانه هغه فضل او کرم وکړي نو زما ګرانو ویناوال اوریدونکو نن معاشره کې ډېر پیچیدګیان دي مسلمانان ډېر مختلف حالات سره مخامخ دي پریشانو سره مخامخ دي لیکن غټه پریشانی او غټه عالمیه دار چې مسلمان نن دروغ وي رښتیا ویني کله معاشره کې مسلمان راشي هغه قرض غواړي پیسې غواړي چې ما د ډېر سخت ضرورت دی ما د تکلیف دی ما د بیماری ده اغله د پیسې ورکې نو قران کې او حدیث کې قرض ورکول ډېر زیات فضیلت راغله هغه درته چې فلان تاریخ به در کوم لیکن بیا دروغ وي په تاریخ باندې نور کوي ورکې نه تور پس بیا ګرځا خپې به دستړې شي او پس چې کوم د جوابونه باندې بستړې شي او پتر راتلو بستړې شي او په پیغامونو بستړې شي لیکن درګي ول نستړې بری نن د مسلمان قول داسې مسلمان دومره دروغ وي الا ماشاءالله خو مسلمانان شته معاشره کې ډېر کم دي نظام الله جل شانو چلی خو مسلمانان شته معاشره کې لیکن کم دي لیکن زیات داسې چې هغه دوکا فراډ دروغ د وجه نه اعتماد نشته هغه د وجه مسلمان ته قرض ورکول نشي من يقرض الله قرضا حسنا یو مسلمان ته قرض ورکول بالکل تیار دی هغه وجه اعتماد نشته دروغ وي قرض تعالی در کومه بیا د عربیانو بوکره کنه بیان دلته کې زمو خارجه خلک پاکستاني عربیانو ته دلته کارو کې دیاړي ورسره کې وای کفیل د ما پیسې او د سار بوکره راشي سار غریب لار شي نو د بوکره بل روز بل سار غریب ته وي شي دلته ماشومان زاله پریشان دي په خپل زاله پریشان نه پاکستان ته راتلی شي نه آلته کې اغاز وخت مزید اړول شي پریشانو سره مخامخ نه مسلمان دا حال ہے مسلمان دروغ اعتماد نشي کوله اعتماد کوي دروغ مسلمانان خو مسلمانان شته ډېر کم الله جل شانو پسندیده بندگان شته کم دي اسلامي تعلیمات باندې عمل پیرای قرآن باندې عمل پیرای ا دروغ نه ځان بچ ساتي لیکن معمولی خبره خلک دا ګناه نه غړي دروغ وی لیکن ګناه نه غړي مو خيار انسان عقلمن انسان هغه چې کله ما خسار شي سوچوږي چې ما خام پورې ودا ژوند ته روم لیکن داسې یو خبره نه ونکم داسې قول داسې عمل زه اختیار نه کوم چې دروغي بلکې صداقت وي رښتینتیا دا نو بیا زموږ تجارت چې هغه کار خیر کار ثواب به بزنس به کار ثواب د معاملات ټول چې دی هغه باندې الله جل شانه اجر راکړي الله جل شانه به ثواب راکړي لیکن به شرط دی چې دروغ نه خالی جھوٹ نه خالی هغه تاجر او هغه بزنسمن چې هغه پرشتین توپ سره په عمل دیانت درې سره هغه رښتیا وي بزنس تجارت کوي په ورځ محشر بعد نبی کرام علیه السلام سره په صف کې ولاړی هغه بر شهدا سره په صف کې ولاړی هغه بر صلحاء سره په صف کې ولاړی دومره اعلی درجه د صداقت او سچای چې سچای او صداقت انسان مظاهره کوي نن معاشره کې جھوٹ دروغ درګه چې کوم نه منګړتي خبره دا مسلمانان په دې باندې عمل پیرا دي د وجنه معاشره کې فساد دي معاشره کې فتنه ده یو انسان بل انسان باندې اعتماد نه کوي او د وجنه چې نه لريواله راځي ضروري راځي او انسان بل انسان قدر قیمت ته کوي خو دروغ وي نو مسلمان مومن ته قران کې الله جل جلاله فرمایلی بلکې يهود او نصارا ته نه دي فرمایلی او غیر مسلم ته نه دي فرمایلی قران کې الله فرمایي یا ایه الذین آمنوا ایمان والو تاسو ایمان راوړل تاسو د الله جل جلاله توحید انکار کړل اقرار کړل او تاسو په آخرت باندې ایمان ساتئ د نبی صلی الله علیه وسلم پر رسالت باندې ایمان ساتئ او ځان ته نبی صلی الله علیه وسلم امتیان وای او تاسو احکامات تسلیم کړل تاسو منلی تاسو وحده لا شریک منئ وحده مشکل کوشای منئ حاجت روای منئ او خالق او مالک مربی بنئ کونوا الصادقین به تاسو دروغ معاملات پر دروغ مرمو بندګړتي خبره مکو هیرا پیری مکو دوکې مور کوي بلکې تاسو بیا سچ خلک جوړ شي مؤمنان جوړ شي سچ رښتینی خلک جوړ شي او رښتینو بدلو کې تاسو شامل شي نو هغه انسان هغه مؤمن چې هغه خپل مختصر ژوند په صداقت کې په ایماندارۍ امانتدارۍ سره تیر کی او هغه ډېر احتیاط سره ژوند تیر کی الله جل شانه هغه اجر عظیم ورکړي ډېر بدلی ورکړي مشکلات تم ورکړي مسائل تم ورکړي پریشانې تم ورکړي هغه ډېر بهترین لمحات تیری او ډېر خوشاله ژوند تیری او الله جل شانه دغه راضي وي او الله جل شانه دغه راضي وي نبی صلی الله علیه وسلم دغه راضي
وي نو ما ګرانو مینوالو ته همدا ګزارش دی چې موږ معاملات کوو موږ معاملاتي حالاتي واقعات سومي چېرته مقدم دونه پکار ده چې موږ رښتیا له صداقت مظاهره وکړو او که دروغو د کذب د بهتان مظاهره موږ وکړو په دې باندې عمل پرې راشو زموږ دنیا هم خرابه ده آخرت هم خراب دی امید دی چې مینوالو به دا خبرې په غور سره اورېدلي زه الله جل شانه دعا کوم چې الله جل شانه موږ ته زموږ مینوالو ته ټول ته په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین رب ویل حبیب پتلوار رضا سوچ پبورک نبی سردار رضا سور چپ بوراک داش پادت میراج اے زما حبیبا کی د پسر تاج تیز لکا دبر تارش پلار رضا زرکوا دیدن میری دار رضا رب ویل حبیب پتلوار رضا سور چپ بوراک نبی سردار رضا